دوه شعرونه ارشاد جی تاسو ټولو ملګرو ته ډالۍ قربان ځان رانه ورک شوی په جهان کې به ځان ګورمه ځان رانه ورک شوی په جهان کې به ځان ګورمه ګرځم په سبب د ګټې هر ځای تاوان ګورمه زه ورله ورغلی یم ډېر بدرنګ مې پکې ولیدل زه ورله ورغلی یم ډېر بدرنګ مې پکې ولیدل اوسم د فردوسه چېرته بل ځای جانان ګورمه او یو څو شعر نور ارشاد جی ژوندون دلته کې ډېر ګران دی ژوندون دلته کې ډېر ګران دی مرګ په دې سیمه مهمان دی باطل ګرځي ښې مزې کړي حق پرست دلته پیمان دی چې ملا دې کافر کړی دا سړی کلک مسلمان دی چې ملا دې کافر کړی دا سړی کلک مسلمان دی پښتانه انسانان نه دي پښتانه انسانان نه دي پنجابي دلته انسان دی پښتانه انسانان نه دي پنجابي دلته انسان دی غزل د دویمه یوه خبره ګلورینه ده بس ما سره څه دي یوه خبره ګلورینه ده بس ما سره هیڅ نشته دی مینه ده بس یوه خبره ګلورینه ده بس ما سره هیڅ نشته دی مینه ده بس ویلی حال دې د وطن ووایه ویلی حال دې د وطن ووایه ما ویلی وینه وینه ده بس ویلی حال دې د وطن ووایه ما ویلی وینه وینه ده بس زه نشه کېږم دا ستا په کتو زه نشه کېږم دا ستا په کتو دغه نشه ډېره شیرینه ده بس او د دې نه اخوا بل څه نه منمه د دې نه اخوا بل څه نه منمه زه پې مین په ما مینه ده بس د دې نه اخوا بل څه نه منمه زه پې مین په ما مینه ده بس که مړ شم لاخه ده دیدار به وکړم که مړ شم لاخه د دیدار به وکړم په انتظار مې ماجبینه ده بس او ویل ګیلمن یې په څه وایه راته ویل ګیلمن یې په څه وایه راته خفه به شي خبره سپینه ده بس ډېر ښه یار او نظم ارشاد دی د نظم عنوان دی پښتانه ماشومه ستړی د کاره راغلم په لویه لاره راغلم په کټ کې پرېوتمه ما خپل بچی را واغیست ما ګلالی را واغیست ورسپلو بومه یو ماشومه راغله ډېره شیرینه راغله ما دې تپوس وکړلو بچې په تا مور ګرانه که پلار ګران دی په سوچ کې لاړه چې څه ویم ورته خو اخر داسې شوه ګویا راته ویلې مور ده راته ګرانه ډېره ویلې مور ده راته ګرانه ډېره ما ویل پلار دې ولې نه خوښېږي هغې ویل هغه چرسي دی ځکه هغه چرسونه څکي چرسې خوښ دي په دغه وخت کې زه په سوچ کې لاړم ما ویل دومره یو وړه ماشومه خو ده په سوچ څومره زړه ماشومه ما په خپل زړه کې بل یو سوال لرلو چې زه به داسې ورته ووایم چې بچې پلار ته داسې وایه په چرسو څه کې بس دی چرس پرېږده خو د دې نه مخکې چې ما سوال کولو هغې وړوکې په وړه ژبه څه داسې وویل ما مې بابا ته ویل چرس مسکه ما مې بابا ته ویل چرس مسکه د دې په ځای ځان له خوراکه خله ته به هم ښی او هم موږ به ښیو خو زه بابا مې دومره ووهلم ویلې بیا داسې ونه یم ماته زما په سپینه سرمن هغه نښې چې زه یې وهلی وم لا اوس هم شته دی چې زه یې وهلی وم لا اوس هم شته دی ما په خپل زړه کې بل یو سوال لرلو چې زه یې وکړم د دې د پلار نه چې ته پښتون له غیرت وکړه عمل په دغه نصیحت وکړه یو ماشومه لور دې څه سوچ کوي یو مړه ته دې خپل کردار وګوره قسم دی زه په زړګي ډېر کلک یم دغې خبرو په ژړا کړمه زه چې یو وړه شان ګلالۍ ماشومه د خپل بابا دپاره څه سوچ کوي د خپل بابا دپاره څه سوچ کوي دغه خبرې چې مې واورېدلې نو زه په دې نتیجه ورسېدم په دې ماشومه باندې پلار ګرانو په دې ماشومه باندې پلار ګرانو ما ګیلمن دواړه لاسونه چوت کړل او د الله مې دا دعا وغوښته په ماشومتوب کې هم په غم کې خدای غمونه یې لږ کم کې خدای دا ټول پښتانه سم کې نونه د پلار سره د زړه زور کموي ډېر ښه